نن سختا کاش نا د خیر دې تیر بشي پمانن سختا کاش نا د خیر دې تیر بشي د می د ژوند یو مشغولا د خیر دې تیر بشي د می د ژوند یو مشغولا د خیر دې تیر بشي پمانن سختا کاش نا د خیر دې تیر بشي پمانن سختا کاش نا د خیر دې تیر بشي د می د ژوند یو مشغولا د خیر دې تیر بشي د می د ژوند یو مشغولا د خیر دې تیر بشي پوشم جانا ناچ زمانہ لر لر گرزے پوشم جانا ناچ زمانہ لر لر گرزے داد رقیب سرا سلا د خیر دے تیر بشی دا دې رقیب سرا سلا د خیر دې تیر بشي دا مې د ژوند یو مشغولا د خیر دې تیر بشي دا مې د ژوند یو مشغولا د خیر دې تیر بشي پمانن سختا کاش نا د خیر دې تیر بشي پمانن سختا کاش نا د خیر دې تیر بشي دا می د ژوند یو مشغولا د خیر دې تیر بشي دا می د ژوند یو مشغولا د خیر دې تیر بشي سلام علیکم له احترامات ګران ورونو نن د ملګری په فرمایش باندې دا ډېر ښه غزل چې پرویز بادشاہ د صوبی ډېر ښه لیکوال او ډېر پخوانی غزل دی خالد ملک ویلی دی نور هم خو خو فنکارانو په خپلو خوږو وزنو کې زمزمه کړی دی نو زما هم خواهش و چې یاره خپلو ملګرو سره د دې یو یاد تازه کړم دا د ملګري فرمایش و هم نن راته و چې یاره دا غزل ما ته ریکارډ کړه نو ټولو ملګرو په فرمایشونو انشاءالله هغه به ترسره کوو وخت په وخت باندې نو تاسو چې کوم فرمایشونه لري هغه ما سره په واټساپ باندې هم تاسو رابطه کولی شي او د هغې سره سره په سکرین باندې تاسو ته واټساپ نمبر ښکاري او تاسو په کمنټ کې خپل رائے پیش کولی شي او ویډیوګانې پوره ګورئ ورونو زما او د هغې سره ویډیوګانې لایک کوي او نور ملګرو سره هم شریکوي نو خو ګورونو راځي دا کلم ما تاسو زمزمه کړو اوس ورته په هارمونیم کې پلی کوم د دې طریقه هر څنګه او دا څنګه پلی کېږي د کوم ځای پلی کېږي راځئ دا وګورئ او دا وګورئ دویمه سپینه دوسرا سفید راگ بیروی د دې نه ما تاسو ته کافی کار کړی راگ بیروی نه دا انتہائی آسان دی په دې کې د راگ بیروی کې د دویمه سپینه نه دا دویمه توره او پنځمه توره دا پکې د بلیک سرونه لګي باقی په دې کې ټول سرونه چې دا پکې سپین لګي خاص آنی ده د دې سرګم باندې یو ځل ځان پوه کړئ بیا راځو د گانې طرف ته سا رے گا ما پا دھ نی سا سا نی دھ پا ما گا رے سا ارو یم رو اس طرح کا مدلہ شیرا شی سا رے گا ما پا دھ نی سا سا نی دھ پا ما گا رے سا ۶ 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
راځو غزل طرف ته. بالکل سلو ګورې ښه. پمانن سخت کاشنا د خیر دې تیر بشي، یو ځل بیا وګورئ. دا مې د ژوند یو مشغوله د خیر دې تیر بشي، دا ستای شو. اوس راځو دې کې مکمل اوریجنل فیسونه څنګه غږېدلې دي هغې باندې ځان پوه کوي. انتهایی آسان دی. بالکل سلو ګورې ښه. یو ځل بیا. دا یو څه شو، بیا رباب باندې کومې څه غږېدلې هغه دویمه. یو ځل بیا. یو ځل بیا. یا دویمه څه شو؟ اوس راځو هغه کیونه چې کوم انترې لځي بیا هغه. یو ځل بیا بزن پوه کې حرام سره. یو ځل بیا. اوس رالو انترېلا. پوه شوم جانانا چې زمانه لرې لرې ګرځې، یو ځل بیا. پوه شوم جانانا چې زمانه لرې لرې ګرځې، بالکل سلو ګورې.
امینس کې چې کوم وړو کې انټرول غږېدلې داسې دو ځل به دا وغږې بیا انتره بیا انتره پوشم جانانا چې زمانہ لڑ لڑے گرزے انترا کمپلیٹ شو بس راز بھی آستا گیا دادے رکیب سرا سلا د خیر دے تیر بشے بالکل سلو دام د ژوند یو مشغله د خیر دې تیر بشي